قرآن پاک اللہ پاک نازل کرے دے جبرائیل امین در راوڑلو والا دے او پا محمد الرسول اللہ باندے نازل شوے دے نو چکلا قرآن کریم اللہ را لے گلے دے دا اللہ پا ذات کی شک نشتا دے او جبرائیل امین راول دے دا جبرائیل امین پا ذات کی شک نشتا دے او پا محمد الرسول اللہ باندے نازل شوے دے نو داغ پا ذات کی شک نشتا دے ہر کلا چی پا دے دریو وارو کی شک نشتا دے نو بیاغلے ولے کینے پاس اعلانو کا چی ذالک الکتاب لا ریب فیہ چی پا دی کتاب کی ہم شک نشتا دے دا کتاب ہم دا اللہ دا طرف نہ دے پا دی کی ہم شک نشتا دا اللہ کتاب دے او زکا چلاسی باباوی کتاب من اللہ لا ریب فیہ رسول من اللہ لا عیب فیہ پا دی کی شک نشتا دا اللہ او کتاب دے او چاچے قرآن سر اخپلا واسطہ جوڑا کردی دا او چاچے پا قرآن باندے عمل کردی دے اللہ دے چرتا ذلیلہ کردے او رسوا کردے ندے اللہ دے چرتا ذلیلہ کردے او رسوا کردے ندے بلکہ اللہ پاک دل عزت ور کردے او دا درجی نور زیادی اوچتی کردی دی لکہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اختلاف پیدا شو چھ آیا دا قرآن چھ دے دا مخلوق دے او کہ دا مخلوق ندے پدے کے اختلاف پیدا شو بادشاہ دے ملیانو طول فتور کروا چنا القرآن کلام اللہ تعالی غیر مخلوق قرآن چھ دے دا دا اللہ کلام دے دا مخلوق ندے دا غیر مخلوق دے زکا پا مخلوق باندے خفنا رازی او دا دا اللہ صفت دے پا دے باندے فنا نرازی نو بادشاہ اغا ملیان پا پیسو باندے واغستل او اغو دخپل خبرینا واپس شو یو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دے اغا پا دقا خپلی خبر باندے کلک ولال دے چی القرآن کلام اللہ تعالی غیر مخلوق چی قرآن دا اللہ کلام دے دا مخلوق ندے پا دے باندے کلک ولال دے بادشاہ وی چے امام احمد بن حنبلہ دخپل خبرنا واپس شاہ گن سزا بدل درکرما آغوی آستمگر ہنر آزمائے آستمگر ہنر آزمائے تو تیرا آزما ہم جگر آزمائے زبخ پلی خبر باندے کلک ولاڑی ما او کتاسو وے چنا دا قرآن مخلوق دے نزتاسو توے ما ائتونی بدلیل من الکتاب والسنہ ما تا دلیل مخیطا پیش کئی چی داغ مخلوق دے زبر امانا ما کا دلیل نا پیش کئی زمانلو تا تیار نہیں ما بادشاہ چی دے اغا حکمو کا ویدلا سزا ورکوئی طول خلق را جمع کیو دو طول خلق پا مخ کئی بدلا سزا ورکوئی طول خلق برا جمع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بیراوش او دو طول خلق پا مخ کی باولا کوڑی ورکولی مولیان ورتوی امام احمد دخپلا خبر پریدا خپلی خبرنا واپس شاوینا نازن نشم واپس کے دلے پدی کی نشم واپس کے دلے شاگردان ہم تماشا کی لیکن دے چاوس چی دے آغن رسی چی دے ظلم دینا آغا اخلاص کی نو چاورتوی چی اے امام احمد بن حنبلہ اے امام احمد بن حنبلہ
په دې خبره باندې مونږ پوه کړه مونږ تا نه د دې خبرې معلومات کول غواړو چې تا ته هغه دومره سزا درکولی کېږي چې شاته ستا په څرمنې باندې هغه څرمن د ټوله د ملا نه هغه وختله وینې ترې روانې دي دا دومره لهو لهان ملا دا خبرې باندې مونږ پوه کړه چې دا تسلي درله څوک راکوي تسلي درله چې دی هغه په دې کې چا راکړې ده امام احمد بن حنبل وی ما ته د مخلوق د تسلی ضرورت نشته دی ما له د مخلوق اړه تسلی نه راکوي بلکې زه چې په کوم عرض باندې وولو خورمه نو په هغه شپه زه د الله پاک دیدار په خوب کې وکړمه د الله دیدار وکړمه او یو ورځ یو شپه مې خوب ولیده د الله دیدار مې پکې ته وکړه نو ما تپوس وکړه چې الله تاسو ته څه شی زیات خوښ دی زیات محبوب دی نو الله کریم ما ته وویل چې ما ته زما کتاب خپل خوښ دی ما ته زما قرآن زما کتاب ما ته ډېر خوښ دی نو هغه امام احمد بن حنبل ما وویل ای الله چې څوک پې پوهېږي او په پوهې باندې د دې لوستل کوي هغه درته خوښ دی او که نه چې هسې څوک د دې تلاوت کوي دا درته خوښ دی نو الله وویل نه ما ته خپل قرآن خوښ دی که څوک یې په پوهې باندې لولي نو بیا خوښ دی او که څوک یې هسې تلاوت کوي پوهېږي پې نه نو بیا خوښ دی خو بس خپل کتاب راته خوښ دی نو امام احمد بن حنبل آغا داد سزا اغل ورکولے کیگی دا سزا ورکولے کیگی ورلا یا ورز چه دے آغا کوڑا پی ولگی دلا نو دخلی نئی دو آواز ودر اسمان طرف تا اکتل رستو چنے آغا چاہتنے تپوسو کچے امام احمد بن حنبلا نن کستا د سزا ډیره میلاو شوه ځکه چې تا د خولې نه موږ نن واورېده هغه وی ای شاګردانو ای خلقو زه په سزا باندې نه یم په وولو باندې نه وم خو نن دې ظالم دومره تیزه کوړه را پرېښودله چې هغه په ما باندې ولګېده نو زما پرتوغاښ چې دی هغه یې وشړه زما پرتوغاښ وشلېده او پرتوغاښ کمانک زما پرتو کتی تا تاوید نو ما یودم اسمان طرف تا وکتل الله تموی الله نن زما عزت ساد قرآن د پاره ولاړما او نن زما عزت چې دی خرابېږي نو الله دا پرتوغاښ چې دی دا زما د ملا سره داسې جوخ که لکه زنځیر چې جوخي داسې جوخ که او زما عزت هغه بچ پاتې شو